سلامونه ګرانو مینوالو، ستاسو ورور ستاسو ادبي ملګری خیال زاده خیال یم او تاسو ګورئ یارباش. ملګرو په دغه ټایم را سره ګران سرتاج محمد صاحب هم ولاړ دي، د دونه هم څه کلامونه ورو موږ سره اوسئ. دا راته وایي چې دا زموږ چې د یارباش کم مینوال دي د بډګرام، نو څه به ورته وایي؟ ډېره مننه کوو وی جانه چې تاسو موږ له په پروګرام کې ځای راکړو او په داسې لنډ تنګ وخت کې مو خپل ټایم راپسې دومره راغلی. بس یو کلام به ورته دا ووایم چې هغو کې نه یم چې د ښکلو په کتو پرېوځي، ستا په شان ډېر ښکلي راځي زما پښتو پرېوځي. نادانه داسې ښکته پورته راته څه لګورې، هغه پتنګ یم چې د اور په سرو لمبو پرېوځي. او د ښایست مېرمنې دومره غرور څه لکوي، د ښایست مېرمنې دومره غرور څه لکوي، ګلاب چې مړاوي شي په څانګه د ازغو پرېوځي. او واوره د قبر د انجام نه ناخبر لاجیه، د قبر جام به دې د قبر په ښځو پرېوځي. واوره د قبر د انجام نه ناخبر لالیه، د قبر جام به دې د قبر په ښځو. یاره د مینو لیونو ته چې چا سپک کتلي، یاره د مینې لیونو ته چې چا سپک کتلي، لاسونه مروړي په مزار د لیونو پرېوځي. او خدای خبر تا ته به لا څنګه څنګه ښکارم زه، خدای خبر تا ته به لا څنګه څنګه ښکارم زه، ستا خوږ نظر به لا په کومو ارادو پرېوځي. او فخر به خود کوم جومات ته ځم مندر ته نه ځم، فخر به خود کوم جومات ته ځم مندر ته نه ځم، سرتاج خو صرف یو الله ته نصیحت وکړي. او کلام به در سره بل هم شریک کړم چې نوی کلام د ژوند په لار کې مې د ژوند هر یو کتاب ولوستو، د ژوند په لار کې مې د ژوند هر یو کتاب ولوستو، په زندګۍ کې مې د هر یو دور باب ولوستو. خودکشي کومه خو ګناه تې بله لویه نشته، خو ګناه تې بله لویه نشته، ملګرو ما د خودکشۍ هر یو نصاب ولوستو. او ما خو وی مونږ به کیسې د ستړي ژوند وچیړو، ما خو وی مونږ به کیسې د ستړي ژوند وچیړو، مطري به تا خو شنه خالونه په کباب ولوستو. صفت به خود کوم د ښکلو جانان ښکلی لرم، صفت به خود کوم د ښکلو جانان ښکلی لرم، نن چې ملا راته صفت یې په محراب ولوستو. او ورته مې وجړل په چغو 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 چغو، ورته مې وجړل په چغو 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 چغو، ما چې د خپلې مجبورۍ پکې حساب ولوستو. د بېوسۍ په هره پاڼه کې مې ځان ولیدو، د بېوسۍ په هره پاڼه کې مې ځان ولیدو، نه مې اختر نه مې سپرلی نه مې ګلاب ولوستو. او د چا د ویرې نه مې دا خوندونه ونه سکل، د چا د ویرې نه مې دا خوندونه ونه سکل، نه مې سترې شونډې، د چا د ویرې نه مې دا خوندونه ونه سکل، نه مې سترې شونډې نه شراب نه مې شباب ولوستو. د سره تیره غریبي او مالداري سرتاجه، د سره تیره غریبي او مالداري سرتاجه، ما شاعرۍ کې د رحمان بابا آداب ولوستو. ډېره مننه کوو دوی جانه.